بسم الله الرحمن الرحیم. د شریعت غږ رادیو عزتمندو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې جوړ او روغ بیاست. د صحت جامې به مو پتن وي. د اجراء النحوی د خپرونې په 14مه برخه شروع کوو. هغه جملې چې د نن د سبقه د قوانینو اجرا پکښې کوو، هغه جملې 4 دانې دي. اوله جمله: یا ایها الذین آمنوا انما المشركون نجس. دوهمه جمله: ولا تنكحوا المشركات. درېمه جمله: سلمت على الفائزين كليهما. څلورمه جمله: اذ ارسلنا الیهم اثنین فکذبوهما. د سبق ترتیب: په 12 اقسامو کې د اسم ظرف د گردان، د اسم آلی د گردان او د اسم فاعل د گردان قوانین بیانو. کله چې د جملو حل کوو، په جملو کې اجرا کوو، سداسي قوانین بیانو چې د کلماتو د شمیر په اجرا کې زیات مفید دي. په سبقه شروع کوو. مخکې مو دا خبره یاد کړې چې په صرف بهایی کې د 12 اقسام لپاره 12 مجموعې دي. په دا 12 مجموعو کې 6 هغه مجموعې دي چې د فعل پورې تعلق لري، چې هغه 6 په دې ډول دي: فعل ماضی، فعل مضارع، فعل جحد، فعل نفی، فعل نهی، فعل امر. او 6 بیا هغه مجموعې دي چې تر اسم پورې اړه لري، چې هغه په دې ډول دي: اسم فاعل، اسم مفعول، اسم زمان، اسم مکان، اسم اله، اسم تفضیل. خو کله چې په صرفي کتبو کې موږ نظر وکړو، د اسم زمان او اسم مکان لپاره یو نوم ټاکلی چې هغه د اسم ظرف په نامه سره یادیږي. د اسم ظرف لپاره صيغه منتخبه کړي چې مجموعه 4 صيغه راځي. دا 4 صيغه د اسم زمان او اسم مکان د دواړو لپاره دي. کمی مجموعه چې هغه د فعل پورې تعلق درلودي، هغه موږ په 12 برخو کې تفصیلی بیان پکې وکړي. هغه مجموعه چې هغه تر اسم پورې تعلق لري، د هغه بیان د 14مې برخې څخه شروع کیږي. خو دومره قدر به درته ووایم چې په صرفي کتبو کې د اسم ظرف لپاره 4 صيغې منتخبې شوي، چې هغه په دې ډول دي: مضربون، مضربانی، مضاربو، مضربون. چې په صرف بهایی کې د ثلاثي مجرد په بابو کې دغه اسم ظرف خپل ځان ته علیحده جدا صيغه لري. خو کله چې د ثلاثي مجرد د بابو څخه نظر واړو، د ثلاثي مزید بابو ته لاړ شو، د رباعي مجرد بابو ته لاړ شو، د رباعي مزید بابو ته لاړ شو، حالت بیا د اسم ظرف لپاره علیحده داسې صيغه چې یوازې تنها تر اسم ظرف پورې اړه ولري وجود نه لري، بلکې الته موږ په صرف کې قانون لرو. کوم صيغ چې هغه د اسم مفعول لپاره دي،
هم هغه صيغه د اسم ظرف لپاره هم دي. چون کې موږ د صرف بهایی اړوند څه قوانین بیانوو، نو لہذا په صرف بهایی کې خو د ثلاثی مجرد د بابو اړوند خبره کیږي، نو البته عامه ځایو کې هم دغه څلور صيغه هغه منتخبي شوي. البته په ځینې بابو کې به څه حرکات او بدلون وي، خو هغه مبتدی طالب ته هغه چاته چې صرف بهایی ویلې صرف سز د کړي په اعتبار د نحوی دی مبتدی دی هغه ته معلومات کیږي. د اسم ظرف د پاره به دومره قدر درته یاد کم چې د اسم ظرف صيغه دوه ډول دي. یو هغه دی چې د مفرد لپاره، بل هغه دی چې د تثنیه او د جمع لپاره دي. هغه چې د تثنیه یا د جمع لپاره دي په صرفي لحاظ باندې چې کوم توري په صيغه کې داخل دي هغه ګرد مجموعه یو کلمه موږ بولو. مثلا لکه مضربانی دا یو کلمه ده، مضاربو دا هم مکمل توري یو کلمه بلل کیږي، او په دې کې قطعا ضمیر ناراضي، نه واجب الاستتار او نه جائز الاستتار. او هغه صيغه چې هغه د مفرد لپاره دي هغه په صرفي لحاظ چې کم توري په صيغه کې داخل دي هغه جدا کلمه، خو په آخر کې کچيري تنوین وو نو هغه تنوین خپل په ځان کې جدا کلمه بلل کیږي. لکه مضربون. د اسم علی په اړه په صرفي کتبو کې دومره قدر خبره راغله چې دغه اسم علی هغه درې قسمه لري. یو ته اسم علی صغرا، بل ته اسم علی وسطا، او بل ته اسم علی کبرا وای. د اسم علی صغرا لپاره څلور صيغه منتخب شوي چې یوا مضربون، بلا مضربانی، بلا مضاربو، بلا مضاربون. د همدغه صيغو لپاره همداسې قانون دی لکه د اسم ظرف ده. او بل د اسم علی استا لپاره هم څلور صيغه منتخبي شوي. یو صيغه مضربتون دی، بل صيغه مضربتان دی، بل صيغه مضاربو دی، بل صيغه مضاربتون دی. د اسم علی استا لپاره هم داسې قانون دی لکه د اسم ظرف، خو فقط په یو شي کې تفرقسته. هغه داسې چې د اسم ظرف د صيغو د مفرد د صيغو په آخر کې به تنوین وو، کله نا کله به د یو عارض په خاطر تنوین هم د منځ تللی وو. خو د اسم علی استا د صيغو د مفرد د صيغو په آخر کې تای متحرکه مدوره هم راځي. نو دغه تای متحرکه مدوره چې په حالت کې د وقف په ها سره بدلیږي دا جدا کلمه بلل کیږي. مخکې مو هم دا خبره په نورو صيغو کې په نورو جملو کې کړې ده. د اسم علی کبرا لپاره په عامه کتبو کې 5 صيغه منتخبي شوي چې یو د مضرابون ده، بل مضرابان دي، بل مزاریبو، بل مزیریبون، 5 مزیریبتون. همدا صيغه د اسم علی کبرا لپاره منتخبي شوي. د اسم علی کبرا چې کم قانونات دي په اعتبار د کلماتو د شمیر هغه هم داسې دي لکه د اسم ظرف د صيغه تفرقه نشته. راځو په 12 اقسامو کې د اسم فاعل اړوند خبره. د اسم فاعل صيغه چې موږ کله نظر ورته وکړو
د اسم فاعل صيغه په دوه شاخینو باندې ویشل شوی دي. یو شاخ هغه د اسم فاعل صيغه دي چې هغه د مذکر لپاره دي. بل شاخ هغه د اسم فاعل صيغه دي چې هغه د مؤنث لپاره دي. او بل دې ته هم تاسو فکر وکړئ، د اسم فاعل صيغه یو د ثلاثي مجرد په باب کې دي، بل هغه دی چې د ثلاثي مجرد بابونه نه وي، یا ثلاثي مزید په یا رباعي مجرد یا رباعي مزید په وي. په ثلاثي مجرد کې د اسم فاعل د مذکر لپاره همداشان د مؤنث لپاره د جمع مکسر په نامه سره صيغه هم شته. په غیر کې د ثلاثي مجرد چې کله کتب ته نظر وشي داسې یو جمع چې هغه د مکسر په نامه سره نومول شوی دا وجود نه لري. نو باره خلاصه ټول صيغه په غیر کې د ثلاثي مجردو هغه درې د مذکر لپاره او درې د مؤنث لپاره دي. لکه د افعال په باب کې چې داسې صيغه دي: مکرمون، مکرمان، مکرمون. او د مؤنث لپاره بیا مکرمتون، مکرمتان، مکرماتون. چون کې موږ د صرف بهائي اړوند څه خبره را روانه کړي، په صرف بهائي کې هم دغه شپږ صيغه چې درې د مذکر دي، چې یو واحده مذکره اسم فاعل، بل تثنیه مذکره اسم فاعل، او بل جمع مذکره سالمه اسم فاعل. درې په مؤنث کې واحده مؤنث اسم فاعل، تثنیه مؤنث اسم فاعل، جمع مؤنث سالمه اسم فاعل. همدا شپږ صيغه په ثلاثي مجرد کې وجود لري، لکه په غیر کې چې د ثلاثي مجرد ول. دغه شپږ صيغو څخه ما وره په ثلاثي مجردو کې د اسم فاعل لپاره سنوري صيغه ام منتخبي شوی چې هغه د جمع مکسر په نامه دي. په مذکر کې هم لري، په مؤنث کې هم لري. د مذکر لپاره هغه داسې صيغه منتخبي شوی: ضربتون، ضرابون، ضربون، ضربون، ضرباء، ضربان، ضراب، اضراب. دوهم، په ثلاثي مجردو کې یو صيغه چې د واحد مذکر مصغر په نامه سره نومول کیږي، یا د واحده مؤنثه مصغره په نامه سره یادېږي، دا هم په ثلاثي مجردو کې شته. چې په غیر کې د ثلاثي مجردو موږ نظر وکړو و کتب ته د صرفو همدا صيغه په هغو کې نسو پیدا کولای. نو تاسې داسې په ذهن کې په صرفي لحاظ راولئ چې په دوو طریقو د ثلاثي مجرد اسم فاعل د غیر سره د ثلاثي مجردو تفرقه لري. په دوو طریقو، یو په جمع مکسره کې چې د ثلاثي مجرد لپاره شته، د غیر لپاره نسته، او بل په مصغره صيغه کې چې د ثلاثي مجرد لپاره شته او د غیر لپاره نسته. دا یو مهم بحث و. خو ما چې کله فکر وکړ هغه د ثلاثي غیر مجرد د پاره چې کم د اسم فاعل صيغه دي هغه ټول په قیاس برابر دي. کم قانون چې په صرفو کې د اسم فاعل په نامه سره نومول شوی، هم هغه قانون په هم هغه شپږ صيغو کې جاری دی، یا اصالتن یا تبعا. او په ثلاثي مجردو کې هم هغه قانون په هغه شپږ صيغو کې چې د ثلاثي غیر مجرد سره شریک دي، هم هغه قانون اصالتن یا تبعا جاری دی. خو چې کله د جمع مکسر صيغو ته موږ وګورو،
یا د تصغیر بیا هغه قانون نه پکې پوره کیږي. نو لہذا هغه صيغه موږ خلاف القياس د اسم فاعل بول. نو چې خلاف القياس شوله په اسم فاعل جمع کې هغه ځان د پاره مخصوص وزن نه لري. پاتې شو د تصغیر صيغه هغه لازم ته یو قانون په صرف کې لري، د هغه قانون موافق هغه صيغه باره ویل کېدلای شي. نو دا یو څه بیانو مفید بیانو ساسي په حضور کې می را پیش کی. رازم د اسم فاعل د صيغو د قوانینو په وړاندې باندې د اسم فاعل صيغه چې په نحوي ژبه ورته وګوره په ترکیبي لحاظ واخلې د اسم فاعل صيغه ځانته شپږ ترکیب لري. خو په دغه شپږو تراکیبو کې د اسم فاعل 15 داسې تراکیب دي چې په دغه حالت کې د ابتدا موږ یې مبتدی طالب ته نسو ویلای. هم د هغه شپږو تراکیب څخه موږ تیری شو. یو ترکیب هغه را اخلو، خو په هغه ترکیب کې هم سداسي ځایونه شته چې مبتدی طالب موږ باندې پوهولای شو. سداسي ځایونه شته چې مبتدی طالب موږ نسو پوهولای. خو د وخت زموږ ترکیب داسې دی، مرګورو ته مو هم دا وینا ده، هغه څه به توایه کوم څه چې مبتدی طالب ته آسانه وي، هغه څه چې مبتدی طالب باندې سهولتن نه وي، په هغه کې صعب سختی راغلی د هغه څخه به ته تیریږي. کله چې د سویه په علم نحو کې سلوړي مرتبه ته لاړه، بیا هغه قوانین ورته بیان که څه هم د خپل مقام هغه خبره زندېدلې مشکل نه لري. نو زنن فقط یو خبره تاسو ته کوم، هغه داسي کله چې د اسم فاعل صيغه تاسو پیدا کړئ، یا د تثنیه صيغه یا د جمع صيغه. جمع نو که سالمه که مکسره فرق نه لري، خو تثنیه ده یا جمع ده، او پر دغه تثنیه یا جمع باندې الف لام هم داخل دي. دا هم دغه صيغو د کلماتو شمیر هغه درته بیانوم، د نورو د کلماتو د شمیر څخه نظر را قطع کوم. هغه چې بیا کله مبتدی طالب یو څه بریا پیدا کړل، سپوه سو زما په فکر باندې، نو بیا به هغه قوانینو بیان کو ان شاء الله. خلاصه دا سوایم، کله چې د تثنیه صيغه سي یا د جمع په دا ش سر خلاص کا، جمع که مکسری که سالمه، په دا قانون کې تفرقه نه لري. که پر تثنیه یا جمع الف لام داخل وو، دلته ز قانون درته وایم، الف لام به جدا کلمه بوله، رستنی توری چې تر الف لام څخه ذکر کیږي په صرفي لحاظ په صيغه کې داخل توری هغه ګرد مجموعه یو کلمه بلل کیږي. خو اما کچيري د تثنیه صيغه ول بیا که مذکری که مؤنثی فرق نه لري، په دې کې به یو ضمیر حتما وایي، تعبیر بزنی په هما سره کوي. او کچيري بیا د جمع مذکر صيغه که سالمه که مکسره فرق نه لري، د هم ضمیر به اتمن پکې وایي. او که جمع مؤنث سالمه ول بیا به د هن ضمیر اتمن پکې وایي. رازو د جملو وحلته. اول جمله هغه په داسې شکل زوایم چې څه صرفي قوانینو ته نظر نه پکې کوم، د دې لپاره چې اوریدونکو ته د کلماتو شمیر شو واضح سي، شو ورته ښکارا سي. رازو اول جمله لره، یا ایها الذين آمنوا انما المشركون نجس. قاری صدیق صاحب په هم دغه جمله کې مجموعه کلمات سودانه دي.
بسم الله الرحمن الرحیم. په دا جمله کې مجموعه کلمات هغه 14 ثانیې دي. په یا لفظ کې دغه یا قیم مقامه د اطلبو فعل د اطلبو جلا کلمه، دلته یو ضمیر شته چې تعبیر په انه سره کول کېږي، هغه جلا کلمه ده. په ایها لفظ کې ایو لفظ جلا کلمه، ها جلا کلمه. دلته به دومره قدر خبره درته یاده کم، کله چې حرف ندا راشي تر هغه وروسته د ایون یا ایتون لفظونه راغلي وي. د ایون یا ایتون د لفظ څخه وروسته ها راغلي وي، همدغه ها د کلماتو د شمیر په اجرا کې جدا کلمه بلل کیږي. وایي فالذین لفظ کې الذین دا مکمل جلا کلمه د الف لام جلا کلمه نه بلل کیږي، ځکه موږ قاعده ویلو الف لام د درو ځای څخه ما سره بل ځای چې راسي هغه جلا کلمه نه بلل کیږي. درو ځای چې جلا کلمه نه بلل کیږي، یو لفظ الله بل موصول خاصه او بل چې د اصلي کلمې څخه. فامنو لفظ کې امنه جلا کلمه ده، واو ضمیر جلا کلمه ده. فانما لفظ کې ان جلا کلمه ده، ما جلا کلمه ده. دلته به دومره قدر ووایو کله چې د حرف مشبهه پیل څخه وروسته لفظ ما راشي، دا لفظ ما به جدا کلمه بولو. وایي فالمشركون لفظ کې الف لام جلا کلمه ده، مشرکون مکمل جلا کلمه ده. دلته یو ضمیر شته چې تعبیر په هم سره کول کېږي، هغه جلا کلمه ده. ځکه موږ د اسم فاعل د تثنیه او د جمع دپاره داسې قانون ویلی وو، که چیرې د اسم فاعل صیغې تثنیه یا جمع و الف لام پر داخل وو، نو د الف لام جلا کلمه بلل کېږي، او وروسته چې کم لیکل سوي توري دي هغه مکمل جلا کلمه ده. په تثنیو کې که مذکر که مؤنث د همیش لپاره ضمیر شته چې تعبیر په هما سره کول کېږي، هغه جلا کلمه بلل کېږي. او په جمع کې که چیرې جمع مذکر او هغه که مکسر او که سالم وي، دلته یو ضمیر شته د همیش لپاره چې تعبیر په هم سره کول کېږي، هغه جلا کلمه ده. او که چیرې مؤنث وه هغه کې بیا ضمیر شته چې تعبیر په هونه سره کول کېږي، هغه جلا کلمه ده. نو دا د جمع مذکر سالم صيغه ده، ضمیر د هم پکې راایستل کېږي. نو الف لام جلا کلمه، مشرکون مکمل جلا کلمه، دلته یو ضمیر شته چې تعبیر په هم سره کول کېږي، هغه جلا کلمه ده. په نجسون لفظ کې نجس لفظ جلا کلمه ده، تنوین جلا کلمه ده. راځو دوهمې جملې لره. ولا تنكحوا المشركات، په همدا جمله کې مجموعه کلمات څو دانې دي؟ په دا جمله کې مجموعه کلمات 7 دانې دي. په ولا تنكحوا لفظ کې واو جلا کلمه ده، لا جلا کلمه ده، تنكحوا جلا کلمه ده، واو ضمیر جلا کلمه ده. په المشرکات لفظ کې الف لام جلا کلمه ده، مشرکات لفظ جلا کلمه ده. دلته یو ضمیر ساج تعبیر په هونه سره کول کېږي، هغه جلا کلمه ده. راځو دریم لمبر جملې لره. سلمت على الفائزين كليهما. حفیظ محب الله برهانی صاحب په همدا جمله کې مجموعه کلمات څو دانې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په همدا جمله کې مجموعه کلمات هغه 8 دانې دي. په دا سلمت لفظ کې سلیم دا جدا کلمه ده، او دا تو ضمیر دا جدا کلمه ده. اعلی فعل الفائزین کې دا اعلی دا جدا کلمه، الف لام جدا کلمه، الفائزین دا فائزین دا جدا کلمه، او دلته یو ضمیر ستا چې تعبیر ځینې په هما سره کول کېږي، هغه جدا کلمه. او په کلیهما کې دا کلی دا جدا کلمه، او دا هما ضمیر دا جدا کلمه. دلته به داسې یو قاعده ووایو چې کله د کلا لفظ چې دا حالت د نصب سي بیا کلی ویل کېږي، دا چې کله مخته راشي دا خپل ځان ته جدا کلمه بلل کېږي. راځو اخرنی جملې لره. هغه داسې دي: اذ ارسلنا الیهم اثنین فکذبوهما. په همدغه جمله کې مجموعه کلمات څو دانې دي؟ په همدا جمله کې مجموعه کلمات هغه 10 دي. په اذ ارسلنا کې دا اذ دا جدا کلمه، ارسل دا جدا کلمه، او دا نازمیر دا جدا کلمه. په الیهم کې دا الا دا جدا کلمه، او دا هم چې دی دا جدا کلمه، او اثنین دا جدا کلمه. دلته به دومره قدر ووایو یو څو الفاظ دي چې اثنین یا اثنان، اثنتین یا اثنتان، سنتین یا سنتان. دا هغه الفاظ دي چې په جمله کې درته راشي
د کلماتو د شمیر په اجرا کې به یو کلمه بوله پسې وای. فکذبوهما کې دا فا دا جدا کلمه او کذبو دا جدا کلمه او دا واو ضمیر دا جدا کلمه او هما ضمیر دا جدا کلمه. نور نو په همدا ځای باندې زموږ سبق پای ته رسیږي. الله عز وجل ممل شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.